السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لم تاسو بخې او جون با خطر چرته کې علام خا دو بات ساته نن چې کوم نن مونږ هغه کوډ ګرام پټی ته راغلی پټو ور باندې ټول کزن دی سره نو کپر کتا سره دی ویډیو نه دی ولاګ نه خوندونه غستل غواړي زون سره په دې ویډیو کې اوسې چرته هم زه راځم راځم ته ټول کزن دی سره دیدا دې کتون کو تلګو خواندا او خواندا دا ایو دا خواندا چرته راغلې تا چرته راغلې دا گاڑی کې به وندین کې څه کې راغلې څه کې راغلې څه وندین کې څه وندین پدی کی ٹیم کی چکم نے ہم روان یو اج بارہ جو بارہ جی تشمیل الٹا چول جی تشمیل ٹیک دیکھو وستا نظر ٹھیک نہ مو کو ماشاءاللہ ڈے خپل پروگرام جو کڑا ہے او وہ سمجھا دے چلے منال کو ڈیر جات پندور پروگرام دے او مو تے مزے اخلو السلام علیکم مڈیسی نا اس کو کرنا اچھا اچھا تم پوکھ تیار چھو آواز کو تو ہاں ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ شکر الحمد للہ پروگرام بخیر خیریت کروں چھو مجھے صرف پروگرام سنگ ہو چھو ډیر ځا زبردست زګه چهاري او شاډه خپل پښه او مو خدای امید نو چې خپل بپوسو خپل ډیر ځا زبردست پښه او ټول خو مزدار ماړو شو او وځو خیر خیر دوه پورته موسم هم دا ډیر ځا خپل اعلان کې دوه ولې پروګرام په خاصه سیټ ورسې دو او خپل منزل دا ورې چې ډیر مزه وي او ان شاء الله جی برخه دا پروګرام ته بیا هم راځي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پجڑا میں ڈیر سا گلی دی خوبیلے نشم پجڑا میں ڈیر سا گلی دی خوبیلے نشم